بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن ښکاري چې څه لیکلي شوي نه دي، نو د دې مطلب دا دی چې ټاپک پسې وي د ډسکشن ریلیټډ. لاست ټاپک کې موږ ډسکس کړی چې هومیوسټیسس په پلانټس کې څنګه کیږي، کم داسې پروسیسز دي چې هغه په پلانټس کې کیږي، لایک آسمو ریګولیشن په پلانټ کې څنګه کیږي، ترمو ریګولیشن په پلانټ کې څنګه کیږي، او ایکسکریشن په پلانټ کې څه کیږي. وخت په نه ضایع کوو، ډایرکټ په راځو هیومنز ته. هیومنز کې به ما سره چې دی که نه هومیوسټیسس څنګه کیږي، نو لومبی به لږ غونډې کې ډسکشن کوو د هومیوسټیسس، او بیا به د هغې نه پس راځو هومیوسټیسس چې کم په هیومنز کې کیږي، په کمو طریقو باندې کیږي او کم آرګن یې کوي، هغه به ډسکس کوو. ټایم به نه ضایع کوو، ډایرکټ به چې دی نو موږ څه ته راشو، موږ به راشو ډسکشن ته چې آیا دا هومیوسټیسس چې دی که نه، دا هومیوسټیسس دا اخر چې دی نو څه ته ویل کیږي. نو لومبی ډسکشن به مونږ چې دی نو دا وکړو چې مونږ سټارټ کې دا خبره کړې وه چې آیا هومیوسټیسس ویل کیږي څه ته. هومیوسټیسس دې ته ویل کیږي چې مونږ سره د باډي انټرنل انوایرمنټ کنټرول شي. انټرنل انوایرمنټ څه وي، انټرنل انوایرمنټ په ما سره څه وي، مینټین به وي، او د دې مینټین کولو فایده به څه وي، د دې مینټین کولو فایده به دا وي چې ما سره څه چل وشي چې کم په باډي کې فنکشنز کیږي، مختلف کارونه کیږي چې هغه په صحیح طریقې سره وشي. دې ته څه ویل کیږي، هومیوسټیسس ویل کیږي. مطلب دا چې the maintenance of internal environment of the body is known as homeostasis despite of any changes occur in the despite of change in external environment. مطلب د دې خبرې څه دی، وی کله یو کس ته فار ایگزامپل زه یم، ټیک ده، زه یخنی یو موسم ته ځم نو هلته به زما باډي څنګه اډاپټ کوي، زه ګرمی یو ځای ته ځم هلته به زما باډي څنګه اډاپټ کوي، که زه لیټ سه بیماریږم نو زما باډي به څنګه اډاپټ کوي. د ایکسټرنل انوایرمنټ سره به زما باډي اډاپټیشن څنګه کوي، څه اډاپټیشن به کوي، دې ته ویل کیږي هومیوسټیسس. صحیح ده. دا هومیوسټیسس په کار څه دپاره دی چې تا سره په باډي کې فنکشن وشي. سونم چې سیلونه، سونم چې آرګن، سونم چې سیسټمز هغه تا سره خپل فنکشن پرفارم کوي که نه. لکه لیټ سه ریسپیریټري سیسټم دی، لیټ سه موږ ووایو چې دا ما سره چې دی نو ریسپیریټري سیسټم دی. ریسپیریټري سیسټم تا سره څه کار کوي، د سا کار تا سره چې دی نو کوي. اوس د دې دپاره به یو خاص انوایرمنټ پکاري، د دې دپاره به یو خاص ماحول پکاري چې هغه تا سره څه وشي، هغه به تا سره دا هومیوسټیسس پرووایډ کوي، نو هله به ته په اسانه سا اخیستی شي. لیټ سه زه ووایم چې ډایجسټیو سیسټم، نو ډایجسټیو چې کوم د خوراک سیسټم دی د هغې دپاره به یو خاص انټرنل انوایرمنټ پکار وي د باډي. هغه انوایرمنټ مینټین کولو دپاره به تا سره څه وي، هومیوسټیسس کیږي. چې هومیوسټیسس وشي نو په قلاره باندې به تا سره ډایجسټیو سیسټم خپل کار کولی شي. لیټ سه زه به سمپل چې دی نو دا ووایم چې ټمپریچر کنټرول کول، نو که لیټ سه زمونږ نارمل باډي ټمپریچر 37 دی، ټیک دا ډیګري سینسیس، نو که لیټ سه دا زیاتیږي نو زما تبه کیږي، که لیټ سه کمیږي نو زه چې دی نو هایپوترمیا ته چې دی نو ځم. نو دا ټمپریچر برقرار ساتل دا ضروری دی. د دې سمپل اگزامپل دا دی چې د هر یو شیز دپاره یو خاص انوایرمنټ پکار دی. د هر کار دپاره زمونږ په وجود کې یو انوایرمنټ پکار دی. د برین دپاره یو انوایرمنټ پکار دی، د کډنی دپاره یو انوایرمنټ پکار دی، د لنګز دپاره یو انوایرمنټ پکار دی، د بونز دپاره یو انوایرمنټ پکار دی، د امیون سیسټم دپاره یو انوایرمنټ پکار دی. نو څه په خبره ورسېدې او کو نه رسېدې، نه دې مطلب دا دی چې هومیوسټیسس ویل کیږي څه ته، د مینټننس آف د انټرنل انوایرمنټ آف د باډي ډسپایټ آف اینی چینجز اکر ان د ایکسټرنل انوایرمنټ از نون ایز هومیوسټیسس. صحیح ده. اوس زمونږ په باډي کې چې دی نو مختلف څه دي، مختلف سیسټم دي چې هغه مونږ سره هومیوسټیسس کوي. نو په هغې کې موسټلی چې کوم دی هغه یو دی لنګز، ټیک ده، یو دی سکن، او یو دی مونږ سره کډنی. دا درې سیسټمز موسټلی مونږ سره چې دی نو څه کوي، هومیوسټیسس مینټین کوي. اوس ګوره لنګز به نن وایو، هینه پس په سکن وایو، بیا به کډنی وایو، دا به الګ چې دی نو ځان له به وایو. لومبی به مونږ چې دی نو ډسکس کوو څه لنګز به ډسکس کوو چې آیا لنګز چې دی که نه، لنګز ما سره څنګه اخر چې دی نو هومیوسټیسس کوي. صحیح ده. lungs as a homeostasis organ.
د دې خبرې مطلب دا دی که نه چې it will work as homeostasis organ work as homeostatic organ مطلب د دې څه شو د دې خبرې مطلب دا شو چې دی به د homeostasis د پاره کار کوي homeostasis څه مطلب چې دی به internal body environment control کوي internal body environment بس کوي هغه به maintain کوي سبا کوي maintain کوي به په خبره ورسېدي او کو نه رسېدي اوس په دې دا maintenance چې دی نو د څه دپاره به کوي دا maintenance چې دی نو دا به د دې د څه دپاره کوي دا maintenance په دې د دې دپاره کوي چې په باډي کې ماحول خراب نشي اوس په دې چې دی نو موږ سره په باډي کې به سمپل الفاظو کې موږ ووایو چې آیا څومره چې دی نو لنګز موجود دي نو که آسان الفاظو کې موږ ووایو که نه او آسان الفاظو کې موږ دا ډسکس کړو دا آلریډي موږ چې دی نو په ړومبي لیکچر کې چې دی نو ډسکس کړو چې آیا موږ سره لنګز څه حساب دی څنګه چل نه دی که موږ ووایو نو 2 types of lungs چې دی نو ما سره موجود دي سوري 2 types نه 2 lungs موجود دي صحیح ده دا 2 lungs چې دی نو دا ما سره in the chest cavity موجود دی chest cavity کې دا موجود دي ما سره صحیح ده په chest cavity کې ما سره یو 2 organ موجود دي چې هغې ته څه ویل کېږي هغې ته ویل کېږي lungs یو ته ویل کېږي right lung یو ته ویل کېږي left lung په رائټ لنګ کې به ما سره 1 2 3 لوبز وي په لیفټ لنګ کې به ما سره 1 and 2 لوب وي پوه شو په خبره او که پوه نه شوې اوس به راځو چې آیا دې هومیوسټیسس چې دی نو څنګه کوي که تاسو ته دا خبره یاد شي نو د لنګز کار څه شی دی د لنګ کار دی تا سره څه کوله ریسپایریشن کوله دا ما سره څه دی دا ریسپیریټري آرګن دی دا ما سره څه شیز دی دا ما سره دی ریسپیریټري آرګن صحیح ده په دې کې به ما سره څه چل کېږي په دې کې به تا سره کېږي ګیس ایکسچینج ګیسونه به پکې ایکسچینج کېږي کم ګیس به ایکسچینج کېږي نو یو ته ویل کېږي اکسیجن ټیک ده او بل ته څه ویل کېږي کاربن ډای اکساید دا ګیسونه به ایکسچینج کېږي لږ غونډې اوورویو کوو بیا چې دی نو زه تاسو پوهیم چې آیا د دې کار چې دی نو څه دی دا ګیسز ایکسچینج به چې دی نو کېږي که نه دا ګیسز ایکسچینج به په کم ځای کې کېږي دیس ګیسز ایکسچینج ویل اکر ان د الویولای په کم ځای کې به کېږي تا سره په الویولای کې به چې دی نو تا سره کېږي په الویولای کې چې دا کم پاوچ دی دې ته به چې دی نو اکسیجن به راځي ٹھیک نا او کاربن ډای اکساید به چرته ځي بهر به نه چې دی نو ځي دا کاربن ډای اکساید به چې دی نو د چرته نه ځي دا به د الویولای نه چې دی نو داسې راځي او د باډي نه به بهر کېږي دا به چرته راځي دا به انوایرمنټ ته راځي صحیح ده دا به چرته راشي دا به انوایرمنټ ته راشي او دا به د انوایرمنټ نه چرته چې دی نو ځي دا به راځي اکسیجن به الویولای ته به دننه راځي صحیح ده اوس د دې د پاسه چې کوم الویولای د پاسه کیپیلریز موجود دی او هر یو شیز موجود دی هغه به دا اخلي او چرته به بوزي مخکې به چې دی نو بوزي صحیح نه اوس راځو آیا چې دا هومیوسټیسس دی څنګه کوي دا خو موږ وپېژندو چې ریسپیریټري آرګن دی او ګیسز ایکسچینج هم چې دی نو کېږي نو همیشه دپاره یاد ساته زموږ د باډي دپاره ریکوایرمنټ څه دی باډي ریکوایرمنټ باډي ریکوایرمنټ تا سره څه شیز دی باډي ریکوایرمنټ تا سره کم یو ګیس دی زموږ په باډي کې همیشه دپاره یاد ساته په بلډ کې به د اکسیجن تعداد څونه یو دا به ما سره ستا وي 8200 mmHg او دې ته به موږ څه وایو partial pressure of oxygen دې ته به موږ څه وایو partial pressure of oxygen PO2 دې ته ویل کېږي ښه جي اکسیجن باندې پوه شوې اوس راشه څه ته په بلډ کې به تا سره د CO2 تعداد څونه یې د CO2 تعداد نو دا به ما سره څونه 35 نه واخله 45 پورې mmHg صحیح ده او دې ته به څه ویل کېږي دې ته ویل کېږي partial pressure of CO2
په دې خبره باندې ورسېدې او کو نه رسېدې دا مې راته نارمل ویلیوز چې دی نو وی چې نارملی اکسیجن زمونږ په بلډ کې څومره پکار دی 80 نه 100 mmHg پورې CO2 څومره پکار دی 35 نه 45 mmHg پورې اوس ګوره که لیټ سې زمونږ په باډي کې چې دی نه او دی به اوس څه چل کوي اوس به مونږ دې ته کې دا خبره ډسکس کو کنه چې زمونږ د باډي ریکوایرمنټ خو اکسیجن او کاربن ډای اکساید دی نو زمونږ لنګز به څه ریموو کوي CO2 به څه کوي CO2 به ریموو کوي صحیح ده او اخلی به څو انهیل کوي به څو اکسیجن به انهیل کوي په دې خبره باندې خو پوه شوې که نه اوس دا CO2 دی ولې بهر کوي CO2 ما سره څه شیز دی دا CO2 ما سره دی ویسٹ پروډکټ دا CO2 چې کوم ما سره دی که نه دا CO2 دا ما سره ویسٹ پروډکټ دی صحیح ده دا CO2 به دې څه چل کوي دا CO2 به دې بهر کوي د خپلې باډي نه ولې به بهر کوي ځکه به بهر کوي چې که لیټ سې ستا په باډي کې CO2 د دې 45 نه چې دی نو زیات شوی CO2 څه ته ویل کېږي کاربن ډای اکساید دا کاربن ډای اکساید ستا په باډي کې د 45 mmHg نه زیات شو نو دې ستا په باډي کې مختلف ټایپ اف مسلې راوستي شي لکه څنګه مسلې ستا په برین باندې مسله راتلی شي کنفیوژن کاز کیدی شي ریسپیریټری فیلیر کاز کیدی شي تا سره چې دی نو کوما کاز کیدی شي که لیټ سې دا کاربن ډای اکساید ستا په باډي کې ډېر زیات شي نو تا سره چې دی نو ډیث هم کاز کیدی شي ته چې دی نو تا سره ریسپیریټری مسلز چې دی نو هغه ویک کیدی شي د دې په شا ټول میکانیزمز دي خو دا زه د یو ریوایز کوم چې تا سره په برین باندې موسلی چې دی نو اثر پروزي تا سره چې دی نو کاربن ډای اکساید چې دی نو زیات شي دا او مقه خبره به دلته کې راشي چې آیا موږ چې دی نو د بوټو د لاندې اوده شو نو اخر څه چلو شي نو د کاربن ډای اکساید لیول زیات شي نو زموږ ساه بندېدل چې دی نو سټارټ شي چې ساه بندېدل سټارټ شي نو موږ وایو جوړ پیریان کېناستل هغه اصل کې پیریان نه هغه تا سره څه چلي ستا د کاربن ډای اکساید لیول چې دی نو په باډي کې په بلډ کې چې دی نو دا د کاربن ډای اکساید لیول زیات شي چې کله تا سره د هغې لیول زیات شي نو دا ټولې مسلې راتلی شي اوس د دې مسلو نه د بچ کېدو دپاره به دا لنګ څه کار کوي دا مسلو بچ کېدو لپاره به دا لنګ چې دی به دا CO2 ریموو کوي او دغه CO2 ریموو کېدل چې دی که نه دا هومیوسټیسس دی اکسیجن به اخلي او CO2 به تا سره څه کوي ریموو کوي به نو مطلب د دې خبرې څه شو چې ما سره به دی ایز ا هومیوسټیسس کې به دی څنګه کار کوي هومیوسټیسس کې به دی کار دا کوي چې د بلډ چې کم گیسز ایکسچینج دی بلډ کې به گیس ایکسچینج برابر ساتي څه به برابر ساتي مطلب دا چې تا سره به چې دی نو O2 به باډي ته انټر کوي او CO2 چې دی که نه CO2 دا به د باډي نه څه کوي دا به ریموو کوي دا شیز نه دی دا به ریموو کوي د خپلې باډي نه بیکاز که دا ریموو کیږي نه نو د دې نقصانات په څه وي تا سره به اسیډیټي کیږي اسیډیټي تیزابیت په ستا په باډي کې زیاتیږي چې ستا په باډي کې CO2 زیاتیږي نو تا ته کنفیوژن کاز کیدی شي ٹھیک ده تا ته کنفیوژن کاز کیدی شي تا ته ریسپیریټری فیلیر کاز کیدی شي ریسپیریټری فیلیر مطلب دا څنګه چې مونږ وایو که نه څنګه چې مونږ وایو چې هارت یې فیل شو دغه شان د لنګز هم فیل کیدی شي صحیح ده د دې نه علاوه تا سره چې دی نو کوما کیدی شي ٹھیک نه د دې نه علاوه نورم د دنیا مسلې چې دی نو د دې د وجې راتلی شي نو د دې مسلو نه بچ کېدو دپاره ځکه چې که تا سره لیټ سې اوس CO2 زیاتیږي او CO2 ستا د باډي نه چې دی نو نه واش آوټ کیږي نو تا سره به ریسپیریټري فیلیر راشي چې ریسپیریټري فیلیر راشي نو لنګز به خپل کار پرېږدي چې لنګز خپل کار پرېږدي نو سیل ته به اکسیجن میلاویږي نه به میلاویږي چې سیل ته اکسیجن نه میلاویږي نو سیل به خپل کار کولی شي نه به شي کولی نو په سټارټ کې مونږ دا خبره وکړه چې هومیوسټیسس چې دی که نه هومیوسټیسس د هومیوسټیسس مطلب اصل دا دی چې تا سره به انټرنل انوایرمنټ په صحیح ساتي د څه دپاره به یې صحیح ساتي چې دی خپل فنکشنز چې دی نو څه وکړي هغه ټیک وکړي که لیټ سې ته خپل ماحول خرابوې نو تا سره به فنکشن خرابېږي چې فنکشن خرابېږي نو انسان مړ کېدی هم شي او د دې غټ دغه چې دی نو ډیث دی فاینلي چې دی نو انسان مړ کېدی هم د دې د وجې چې دی نو شي نو دې ته څه ویلې کېږي دې ته ویلې کېږي هومیوسټیسس چې آیا لنګ چې دی نو هغه تا سره چې دی نو ایز
دغه چې دی نو څه کار کولی شي ایز ا هومیوسټیټک organ چې دی نو څنګه کار کولی شي. د دې سمپل که مونږ اسان الفاظو کې ووایو که نه که مونږ لیټ سه دا ډیفاین کړو چې آیا دا CO2 چې دی که نه CO2 نو دا اصل کې زمونږ په باډي کې اکومولیټ کیږي به دا به څه کیږي اکومولیټ کیږي به چې اکومولیټ کیږي نو تا سره به ایسیډیټي راځي ٹھیک ده چې ایسیډیټي راځي نو تا سره به ریسپیریټري فیلیر راځي چې ریسپیریټري فیلیر راځي نو ریسپایریشن باندې کیږي صحیح ده چې ریسپایریشن نه کیږي نو سیل به خپل فنکشن نشي پرفارم کولی نو دا ټول هغه موسم ودوي که ماحول ودوي هغه چې دی نو خراب شي دا ټول ماحول چې کله خراب شي نو ستا باډي خرابه شو. نو دغه شانتې زمونږ د باډي نه کاربن ډای اکساید ریموف کول او اکسیجن اخیستل دا د لنګ کار دی. نو ایز ا لنګ چې دی نو دی به ایز ا هومیوسټیټک organ څنګه کار کوي دی به داسې کار کوي دی به تا سره چې دی نو په دې طریقه باندې چې دی نو کار کوي CO2 به ریموف کوي اکسیجن به اخلي چې په باډي کې ایسیډیټي نه زیاتېږي چې په باډي کې ایسیډیټي زیاتېږي نو مسله به تا سره چې دی نو جوړېږي. د دې نه پس مونږ سره راځي سکن به په بل کې چې دی نو وایو لومبې به دا ډسکس کوو چې واټ از سکن بیا سکن چې دی نو هغه ما سره چې دی نو په ټوله باډي باندې پرزنټ دی نو دی کې کم لیئرز دي او بیا به د هغې ایز ا هومیوسټیټک organ ډسکس کوو چې آیا هومیوسټیټک organ ایز ا هومیوسټیټک organ دی څنګه کار کوي زمونږ په باډي کې چې دا دوه درې organ موجود دي نو دی زمونږ هومیوسټیسس څنګه کمپلیټ کوي صحیح نه. نو زما په خیال چې دی کې خو نور څه داسې چې دی نو پاتې نه شو اور بک کې هم چې دی نو دونه څه شته دی نه. امپورټنټ خبره په دې کې دا ده چې ته دا وپېژنې چې ایز ا لنګ زه هومیوسټیسس پرفارم کوم نو څه چل به کوم دا چل به کې CO2 به ریموف کې دا قصه چې تا ته یادې که نه نو ته به پوهې CO2 د باډي نه ویستل دا د لنګ کار دی چې CO2 د باډي نه نوځي ایسیډیټي به زیاتېږي چې ایسیډیټي زیاتېږي مسلې به جوړېږي صحیح ده. انشاءالله نیکسټ لیکچر کې ملاویږو. السلام علیکم.